وقوم دغه وخت چې داسې غیر شرعي بلا محکمو د پاکستان په محکمو یا د وزیرستان یا د چشنیانو په اثر باندې په افغانستان کې اداره جوړیږي دا افغاني اداره نه ده نو دا زموږ د ولس زموږ د قوم زموږ د پاره د نه مننګو وګرځېده سبب د خلاف هم داسې بل وجه موږ ته دا ده چې خلقو د طالبانو نومونه په راس کېږي په هغه راس کې هغه طالبان نه دي باید طالب وو معلم وو او رویني وو چرسي سره جلا شي زموږ په وطن کې د رویانیانو حکومت وو موږ په وطن کې د چرسیانو حکومت وو موږ په وطن کې د قاچاقبرانو حکومت وو موږ په وطن کې اسلامي قانون نه وو که چیرې وایي چې اسلامي قانون دی خو یو نقشه دې وښو یو دلایل دې په یو نقشه باندې طالب ووایي دا اسلامي قانون وو او دا خلک مړه کېدل د چا په محکمو مړه شه چرور پنځه کسه به ساده بساکره په بازار کې مړه کېدل او چې مړه یې کې بیا درت یې هم نه پرېږدي چې په قبر کې کېږنو په دې نه یو خوشحاله چې دا حکومت راغی دا حکومت راغی مونږ حکومت نه خوشحاله مونږ مسلمانان په قرارۍ خوشحاله مونږ په مسلمانانو خوشحاله چې اسلام مسلمانان خپل پر کور خپل وطن خپل مرشد جبات کې خوشحاله و بس مونږ خوشحاله تفاهم دغه د سیف چې دوی تلاشیان خپل پر سر ونه کې بې غرضه او داسې بې ګناه خلک تلیف په نامه ګرنه کې